الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم باب الاستنجاء بالحجارة. امام ترمذی رحمه الله دو ابواب الطهارة متعلق احادیث د نبی صلی الله علیه وسلم ذکر کول او په ابواب الطهارة کې آداب او سنت طریقې د استنجا ذکر کولی. الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کیفیت د استنجا هم ذکر کاو. نو بل د متعلقات د استنجا نه هغه چې انسان استنجاو کې په کانو سره دې خبره ترست راځو خو دلته چې څلور الفاظ دي. یو ته ویل کېږي استجمار معنی دا استعمالول لکانو په وخت د استنجا کې. دویم لفظ د استطابه یعنی استعمال الطيب بدبوئی ختمول او پاک شی استعمالول د ځان نه بدبوئی زایل کول. او دریم لفظ د الاستبراء معنی طلب البراءة عن النجاسه طلب د براءت او د نجاست او نجاست نه. سلورم لفظ د استنجا کول چې مشهور لفظ دی او معروف لفظ دی په دې باب کې. دې استنجا چې دوه معنی دي. یو د استنجا معنی د طلب النجوی طلب د نجوی او نجوی چې د قطع ته ویل کېږي معنی قطع اثر البول والغائط قطع کول او لری کول د اثر د بول او د غائط د وړو میتیازو او د غټو میتیازو اثر لری کول ته ویل کېږي استنجا. او دویم د استنجا معنی د ازاله النجوی لری کول د نجوی او د مراد چې د غائط او بول د لری کول ځان نه. کله چې انسان استنجا کوي نو په دې کې چې د درې طریقې راغلي دي. یو طریقه دا چې انسان استنجاو کې صرف په اوبو سره. دویمه طریقه دا چې انسان استنجاو کې صرف په کانو سره اوبه استعمال نکي. او دریمه طریقه دا چې انسان دواړه استعمال کې اول کانی او لوټي استعمال کې دا غینه بعد چې د انسان په اوبو سره استنجاو کې. دا درې واړه طریقې جائز طریقې دي. انسان چې په کوم باندې عمل کول شي کوم ته اسانه نو سپاغي باندې عمل کول شي. کې انسان د هغه سره په کانو باندې او په لوټو باندې استنجا کړي د وراله ډاری کې او د سوکو او منځ یو کو نو دته څوک بد نه ګوري چې دا هیڅ طریقه وکړه. دا په حدیث کې راغلی ده. د باب کې امام ترمذی رحمه الله ذکر کړی دی. او کې انسان صرف په اوبو باندې استنجا کوي ټیک ده. خو اوبو او کان یو ځای کول په دې کې چې د علماو اختلاف پکې دی چې په دې کې کم یو بهتر دی. نو جمهور علما چې د هغه جمع ته بهتر وي چې انسان کانی او لوټو باندې ولې استنجاو کې دا غینه بعد چې د په اوبو باندې استنجاو کې. او بعض علما وي چې استنجا چې په اوبو سره سره بهتره ده صرف چې انسان په اوبو سره وکي. او دا علما وي دا بعض علما وي ځکه جمع نه ده ثابت چې نبی صلی الله علیه وسلم وی کانی لوټي استعمال کړي او به چې د په اوبو سره استنجا کړي. خو لیکن دا خبره صحیح نه ده بلکې نبی صلی الله علیه وسلم جمع کړي ده په من د کانو او لوټو او د اوبو کې دا جمع ثابت. او انسان چې کله د استنجا کې نو قران کریم کې چې دا غي صفاتم ذکر کړل شوې دي. الله فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فيه رجال يحبون ان يتطهروا. نبی صلی الله علیه وسلم د خلقونه تاسو کو چې څه وجه چې الله ستاسو صفات کړل د نغي ویل چې کله منګه استنجا کو په کانو لوټو پسې په لوټو باندې نو منګه په اوبور پسې کوو. نو درې واړه طریقې چې په دې کې جایز دي. حکم د استنجا څه دی؟ نو جمهور علما جمهور محدثین وایي چې استنجا فرض ده یا په اوبو سره یا په کانو سره یا په کانو اوبو دواړو سره. پنه د احناف علما چې د استنجا سنت ته یا مستحب ده. خو لیکن د دیو مذهب چې ډېر کمزور دی. وجه دا چې په ترک د سنت سره مؤاخذه نشته. سنت دې ته ورکی کړي چې نبی صلی الله علیه وسلم پر خو د لکه په هدایت کې دا تعریف کړي د ناقید کړي د التا. سنت دې ته ورکی چې کله نبی صلی الله علیه وسلم پر خو د او پاغي باندې مواظبت کړي همیشه به کړي خو معاد ترک. نو د استنجا باره کې چرته د سند راغلی په حدیث کې چې نبی صلی الله علیه وسلم کله چې نعوذ بالله بول کلی یا غائط کلی او د صفات د استنجا نه کلی. نو د احناف دا قول چې انتهایی کمزور دی بلکې استنجا چې فرض ده او لازم ده د سنت او مستحب نه ده. امام ترمذی رحمه الله دلته باب ذکر کوي د استنجا چې په کانو سره وکړي د متعلق. باب الاستنجاء باب د بیان د استنجا کې بالحجاره په کانو سره د باره کې حدیث راوړي. امام ترمذی رحمه الله فرمایي چې حدثنا حناد من ته حدیث بیان کړي. حناد فرمایي چې حدثنا ابو معاویه من ته حدیث بیان کړي د ابو معاویه نقل کوي عن الاعمش د اعمشنا عن ابراهيم
اعمش د ابراهیم نه نقل کوي عن عبد الرحمن بن يزيد ابراهیم د عبد الرحمن بن يزيد نه نقل کوي قال د عبد الرحمن بن يزيد فرمای وقيل ویل شو لسليمان سلمان فارسی رضی الله عنه ته ویل شو چاته ویل کافرانو او مشرکان ورته ویل وقد علمكم نبيكم كل شيء په تحقیق سره تعلیم درکې او خای تاسو ته پیغمبر تاسو هر یو شی حتی الخراءه یا حتی الخراءه تر دې پورې چې نبی صلی الله علیه وسلم تاسو ته د او د اسماء د طریقم درخې خراءه او خراءه علما ویل چې دا او قعود للحاجت ویل کی یعنی چې انسان قضای حاجت تکینی دا غي طریقم درخې چې انسان قضای حاجت په څه طریقه باندې کوي قال سلمان فارسی رضی الله عنه تو اجل و او نبی صلی الله علیه وسلم ته اره خبر راخی حتی چې دا او د اسماء د طریقم را خو درې دا نهانا من کلیو منګه نبی صلی الله علیه وسلم ان نستقبل القبلة تر دې خبرې نه من کلیو چې کله منګه بول کو یا غائط کو نو موږ بچره قبله ته مخ کوو ان نستقبل القبلة بغائط او بول منګه من کلیو د دینه چې منګه مخ کو قبله ته په غائط سره یا په بول سره او ان نستنجیا یا دا چې منګه استنجاء کو بلیمین په خلاف سره نه دینه من کلیو او ان نستنجیا احدنا یا دا چې استنجاء کو یو تن زمنګه یو تن زمن به اقل من 3 احجار فکم د دریو کانو نو د ترجمه الباب سره مناسبت دا دی چې په دې کې د کانو تذکره راغلی چې انسان استنجا کوي نو صرف په کانو سره کول شي دا حدیث چې مخکې من ذکر کړو بعض علما ویلو چې صرف استقبال منه دي په غایت او بول کې او استدبار منه نه دي خو لیکن بخاری کې سره الترس الفاظ راغلي چې ان نستدبر استدبار به کې منه دي نو سلمان فارسی رضی الله عنه دا جواب ورکو چې من نبی له سلام نه کړیو چې کله من غایت یا بول کو قبله ته نه مخ کو او په خلاص په استنجا نه کو او د درې کانو نه کم کانی نه استعمالو او ان نستنجي برجع او عزم او بعزم او منګه من کړیو د دې چې منګه استنجا کو په هډو کو سره او یا په خشیانو سره د دې نه ولې نبی صلی الله علیه وسلم منع کړی دی نه من په دې وجه کړی دا چې په استنجا کې مقصد چې طهارت ته پاکوالی راوستل دي او په هډو کو سره او په خشیانو سره چې دی طهارت ناراضي په خشیانو سره انسان خګند کیږي او په هډو کو سره چې انسان بزان به پیینه کی نو په دې سره چې طهارت نه حاصلېږي او کم د درې کاون په دې وجه من راغلی دا چې په دې سره پوره چې د صفای ناراضي وفي الباب عن عائشة وخزيمة بن ثابت وجابر وخلاد بن السائب عن أبيه په دې باب کې چې د عائشة رضی الله عنها او د خزیمه بن ثابت رضی الله عنه او د جابر رضی الله عنه د خلاد بن السائب عن أبيه رضی الله تعالی عنهم روایت شته قال ابو عيسى امام ترمذي رحمه الله فرمای حديث سلمان حديث حسن صحيح حديث سلمان فارسی رضی الله عنه کوم چې د ذکر شوه حدیث چې حسن او صحیح دی وهو قول اكثر اهل العلم دا قول د اکثر علماء دی او د اکثر اهل علم دی من اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو د نبی صلی الله علیه وسلم ومن او د هغه چا دی بعدهم چې صحابه کرام نو رسول یعنی تابعین راو هغه چې دا رای دا دای لیدل چې ان الاستنجاب بالحجاره استنجا په کانو سره یوجي او جایز کیږي و الا مستنج بالماء اگر که انسان استنجا په اوبو سره ونی کړي دا کوم موږ ذکر کو چې انسان استنجا درې طریقې دي صرف په کانو سره صرف په اوبو سره په کانو او اوبو دواړو سره او جایز کیږي په کانو سره و الا مستنج بالماء اگر که استنجا په اوبو سره ونی کړي اذا انقى اثر الغایت والبول کله چې انسان صفا کې هغه اثر د غټو بول د غټو میتیازو او د وړو میتیازو وبه يقول ثوري وابن المبارك والشافعي واحمد واسحاق او په دې باندې قول امام ثوري سفيان ثوري رحمه الله او عبد الله بن المبارك رحمه الله او امام شافعي رحمه الله او امام احمد بن حنبل رحمه الله امام اسحاق بن راهوي رحمهم الله کړی دی او د حدیث سره معلومه شوه چې انسان چې استنجا کوي نو صرف په کانو سره کولای شي اگر کوي پای کې چې او به استعمال کوي د کم د درې کانو په کوم باندې نه کوي ورسته باب کې چې د خو وضاحت کوي سبحانك اللهم وبحمدك